اسې خر کوسه شوري چې کوم دې کنه او تو فنسته دې نه یو شنهسته دې نه اسې چې کوم دې په مش چکر وای لګیا دې چې پته نهسته هي چکه چې مخته راځي چې مخته راځي پته نه بیا په مش چکر بیا په مش چکر نه تو فنسته دې نه چې شز داسې جک وای شوري یو خو چې بام وای دې نه تو فنسته دې نه بیا په مش یو شنهسته دې نه سه تاسو تر مخته راځي شوري ګرځي په مش چکر وای ولی تا تا موی خلون نشکاری که چیسا بمبونه شوری موش کازیانی جا موش چه بمبونه گرزی لگی آدی چه ده ولد آن ده بموش غرزی لگی آدی آقا لا شده چه کندی توپه خود ده جینه لوی جاست چه توفه دا جڑکی دا هر شای دا جنی آغا خلا سنبال کار که خود چکری وحی اده خود با موش چکری وحی تا وکی موش دا تا خلو نشکارو موش بمبون دی دب کریو دی اپا دی اچو ایل آخر کسی دی گوری گا